د امریکا تازه او ډیر جدي اخطار افغان مشرانو ته. امریکا ولې اشرف غني او عبدالله ته غوسه شو؟ کني غني عبدالله جوړه ونه کړه، امریکا به کوم اقدام وکړي؟ درنو لیدونکو السلام علیکم. د امریکا متحده ایالاتو افغان حکومت ته خبرداری ورکړی چې که طالبان له سره جوړه ونه کړي خپل سرتیري به له دغه هیواد څخه وباسي. د ان بي سي تلویزیون د راپور له مخې پومپیو پر افغان مشرانو غږ کړی چې وسلوالې طالبانو سره د جوړجاړی وکړي او په وینا یې که دغه خبرې بې پایلې پاتې شي ذمهوار به یې خپله ولسمشر غني او ډاکټر عبدالله وي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د قطر په سیاسي دفتر کې د وسلوالو طالبانو ویند سهیل شاهین وویل چې دوی به له حکومت سره د بندیانو په خوشي کولو کې خپل تخنیکي ټیم بیرته ور وغواړي او له دغه لوري سره به نور خبرو ته دوام ورنه کړي. حکومت ویلي وو که 15 طالب بندیان به یې خوشي نه کړي چې په لویو جنایتونو او د لویو بریدونو په پلان کولو کې لاس لري، خو طالب اورپکي د هغو کسانو خوشي کېدو ټینګار کړی. په ورته وخت کې د سیاسي چارو شنونکي په دې باور دي چې وسلوال طالبان د سولې لپاره نه بلکې د یوې بلې جګړې لپاره تیاری نیسي او امریکا هم پر وړاندې بې پروا دریځ خپل کړی دی. د ان بي سي تلویزیون د راپور له مخې زیاتوي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر افغانستان ته له راتګ سره د دغه هیواد د ولسمشر ټرمپ یو پیغام افغان مشرانو ته راوړی و تر څو خپل منځني اختلافات حل کړي او له طالب سره هوکړې ته ورسیږي. کنه $1 میلیارډ مرسته به پرې کمه کړي چې بیا هماغسې اعلان هم وکړ. امریکا چارواکي ویلي چې پومپیو ډاکټر عبدالله ته هم ویلي و چې له ولسمشر غني ملاتړ وکړي ځکه په وینا یې ټرمپ په کابل کې یو ټیم او یوه جګړه غواړي، خو عبدالله همغه وخت د مایک پومپیو وړاندیز رد کړ. د شنونکي په اند افغان اوس تر هر وخت سترو ګواښونو څخه تیریږي چې په له سیاسي اختلافاتو نیولې بیا تر کورونا او د بین الافغاني سولې مذاکراتو پورې دا ټول په خورا احساس وخت کې هم رامنځته شوي دي. که دغه ویډیو مو خوښه شوي زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب، ویډیو در سره لایک کړئ. تر بلې ویډیو ښه وخت، مننه، ژوندي اوسئ.